5-7 سال په واټ کې تیر کزوم غل د کاسمیټکس دوکان نو بس بیا چې دا لاکډاون او حالات خراب شو دي سره کاروبارونه ټول درېده نو چې دلته کړه روړم کو بیا د انداسي بم ټکول نو بافته کې چې کم دی ما 1500 روپۍ پیدا کولې اولی موږ له سکل ټریننګ راکو موږ پکې سکل وایزده کو بیا دا غینه بعد انکریبیوشن نو دا غینه بعد چې کوم درې ورځې ټریننګ کو دا یونیورسيټي والا کوم استادان راغلي انتهایی بهترین ټیچرانو او بل بیا چې کم دی موږ ته دکان میلو شو مشارکت یې زموږ دا دی هلته کې چې کم دی بیا موږ له سامان یې راکو ما سره 100 کسان دي ګروپ کې ما به اول 1500 روپۍ چې کم دی هفته ګټله اوس 1500 روپۍ ورځ اخلم ما ته دې کمې پیسې میلو شو زه کور ته یو سم نو هغه موږ خرچې لپاره هم کېدم جیب کې مې ته پیسې واچوم جیب مې برابرې کور کې خرچه هم ښه برابرې پټي سې ونو داغې د ډونر شکریا ده کوم چې موږ ته دا سکل راکو او موږ ته سامانونه راکو او داغې نه چې کم دې موږ پیسې ښه میلاوېږو اوس پکې